بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ګرانو کتونکو پروګرام کراس ټاک سره زه محمد وسیم یم. څنګه چې تاسو ته پته ده نن سبا خبره چې کوم دی نو هغه پټه نه پاتې کیږي. بیا خاص کر سوشل میډیا داسې راغلی ده چې په هغې باندې یو بیان ورکړی شي نو اکثر بیا د هغې جواب هم په هغه ټایم باندې میلاو شي. تاسو به دا هم کتلی مختلف جماعتونو د طرف نه کاغه د یعنی د جماعت یو جماعت او د بل جماعت په منځ کې خبره وي او که نه هغه په جماعت کې دننه خبره وي نو په هغې باندې هم یعنی د هغې نه هم یو بحث جوړ شي او د هغې بحث بعض اوقات مطلب هم نه وي خو بهرحال د هغې نه یو بحث جوړ شي په هغې کې بیا اختلافات رامخې ته شي ګروپ بندي جوړه شي ودن پارټي هم دغه حالات دي او بیا د یو پارټۍ او د بلې پارټۍ لکه د مثال په توګه باندې ځکه تاسو ته ووایم لکه خاص کر اوس 13 ورځ په پی ټي آی کې صوبایي صدر جنید اکبر خان یو بیان ورکو او هغه هم د ایمل خان د سکیورټي حوالې سره په خپل صوبایي حکومت ته ووې نو د هغې نه هم بیا یو لا حاصل بحث چې کوم دی نو هغه جوړ شو. دغه رنګې که تاسو کتلي د مریم نواز د سند په حواله باندې یا د سند د حکومت ولی په حواله باندې چې کوم بیان راغی بیا یا د سند د طرف نه چې کوم جواب راغی نو د هغې نه هم داسې یو بحث جوړ شو او خلک بیا دا هم وایي چې ګنې د دغې بحث هیڅ یو خو مطلب نشته. دویمه خبره دا ده چې دغه بحث دیو کول هم نه غواړي صرف په دغه کې د ځینو یعنی د ځینو موضوعاتو نه توجه اړول چې کوم دی نو هغه مقصود وي. به هر حال خلک چې کوم دی نو هغه بیسټ ججز دي نن سبا هر سړی پوه دی شعور لري او هغه هم پوه دی چې یاره دغه بحث ولې شروع کړی شو. په داسې حال کې که مونږ خبره کوو نو بیا ظاهره خبره ده زمونږ د زنانه چې کوم سیاست مداري دي یا په سیاست کې هغوی برخه اخلي د هغوی بیا کردار څه دی یا په هاوس دننه یا په هاوس نه بهر یعنی په پارټۍ دننه. نن به راسره په پینل کې ټولې زنانه غړي چې کوم دی نو هغه موجودې وي. عایشه بانو صاحب راسره په سټوډیو کې موجوده ده. دوی دی جی سابقه ایم پی ای د پی ټي آی سره تعلق دی. عایشه بیبي تاسو ته هرکلی ویم جی پروګرام کې. وعلیکم سلام. ایمن جلیل صاحب ده راسره دوی جی ریپرزینټ کوي جی یو آی ایز ایم پی ای خیبر پښتونخوا اسمبلی کې. ایمن جلیل صاحب تاسو ته هم هرکلی ویم. مننه جی. خدیجه چترالی صاحبه د عوامي نېشنل پارټۍ هغه به هم درنګ سات لا سټوډیو ته راورسي. عایشه بانو بیبي وړومبی خو چې تاسو له راځمه هسې تاسو هم په دې پارټۍ کې دا ګڼئ چې ګنې یاره دا غیر ضروري یو بحث جوړ شي د دوو مشرانو د دریو مشرانو یا دوی دریم پکې راټوپ کی. او بله خبره دا ده جی چې لکه یعنی ستاسو حکومت ته په مرکز کې یعنی مرکزی حکومت د ایمل خان نه سکیورټي واغستله په صوبې ول هم سکیورټي ته لرې کړله حالانکه موږ خو وایو چې ستاسو صوبایي حکومت او مرکزی حکومت په یو پیج نه یې. ګورئ ټولو کې اول خو دا دی چې سیاسي اختلافات خپلو کې یا ډفرنس اف اپینین چې موږ ورته وایو نو دا خو د ډیموکراسي ښکلوالی دی دا خو د ډیموکراسي خوبصورتي ده چې ستاسو په حساب باندې یو شی یو طریقې باندې پکار دی زما په حساب باندې نو دا خو د ما په خیال کې دا خو ښه خبره ده. خو دا دی چې د دې اختلافات چې دی هغې عام عوامو ته نقصان نه دی رسېدل پکار د دې اختلافاتو په وجه باندې د دې که تاسو داسې قسم څه ریزرویشنز وي چې کوم باندې تاسو پوهېږئ چې بهی هغې یو ډسکورس ګورئ یو ډسکشن وي که نه یو ډسکورس وي یو هیلدي یو خبره وي چې هغې کې تاسو داسې پوینټس راوچتولی شي چې کوم سره عام ولس ته یا عام عوامو ته یا پارټي سپورټرز ته یا هغه ته فایده رسېدلی شي نو هغې خو څه عیب خبره نشته ده دا خو ښکلوالی ده د جمهوریت دی. تاسو ګڼئ چې ګنې سو فار فایده رسېدلي ده او که نقصان نو ګورئ خبره دا ده چې لکه تاسو که وګورئ چې زمونږ خپل پارټي کې که زه زړه خبره ده خو خیر بیا به هم لږ ډسکشن کې یو اگزامپل زه تاسو درکوم څنګه په سینټ په ټایم باندې مونږ د بیرسټر سیف په هغه باندې ریزرویشنز اوچت کړي وو نو هغه فایده وه هغې فایده دا وشوله چې زمونږ پارټي کې دننه په دې باندې ډسکشن شروع شو چې آیا که داسې چېرته موقع راځي چې خان صاحب سره ډایرکټ خبره نه کیږي نو آیا زمونږ خپل پارټي سټرکچر داسې دی چې مونږ یا خو به کوشش کوو چې مونږ خپل د زمونږ پارټي هایرارکي شته ده چې هغه یو ملاویږي ډیسیژن واخلي نه اول خو به خان صاحب سره ملاویږي مونږ به داسې کنډیشنز کیدو چې بهی دا کس که ملاویږي نو ټیک خبره ده که بیا نه کیږي نو آیا نو ان دیټ کیس مطلب بځای ده چې مونږ د بارني یو کس والا خبره اورو یا منو نو داسې قسم ګورئ مخالفت خبره نه وي بعض اوقات تاسو یا داسې یو جینون کنسرنز اوچت کړئ چې کوم ستاسو پارټي ایز ان انسټیټیوشن گروث دپاره ښه وي نو ما په خیال کې دا چې کوم زمونږ ډسکشن په پارټي کې بیا روان شو په هغې خلکو دا اپریشیټ کړی دی دا چې بهی دا ښه خبره وه بیکاز یو ډسکشن شروع شو نو دا د جمهوریت ښکلوالی دی ښایست دی
د کې هغه د اوڅونه پورې تاسو د مریم او د بلاول خبره وکړه. ما خو د ایمل خان د سکیورټي ټایم خبره کړې ایمل ماته اونیسټلی سپیکینګ هغه د سېنټ سپیچ نه پس ما په خیال کې هغه نه غستل شوی دی. نو بس ګوري هغه په مخفل حلقې کې خو بخلکو ته سم خی کنه چې زه ډیر تکړه یم. نن سبا یو کلیپ ډیر وایرل شوی دی زوی خدیجه بیبي چې کله راشي هغه وایي چې لکه مطلب تو په کنټروورسي کې پاتې کېږي تر څو تو په پاکستان کې سیاست کې هغه ډیر مشهور شوی دی. بس خبره دا ده چې ما خو رښتیا خبر دا وردلې نه دی ځکه چې ما سره نت نو زه پرون شپې په خبر ته راغلم ما سره یو هفته پوره نت اویلیبل نو ما ډېر په مشکله باندې هغه کتل لګیاول. خو خبره دا ده چې زما خپل داسې لګي چې هغه خو راغلی د بلوچستان عوامي پارټي په ریموټ باندې دی نو مطلب راغلی څنګه دی نو بس هغه په خپل حلقې کې خلکو ته ښیي چې زه ډېر تکړه یم. یعنی په دغه کې په یو پوینټ باندې ماته صوبایي حکومت او مرکزی حکومت په ایمن صاحب ستاسو کمنټس په اخله ما دغه په سیم پیج ښکاره شول او هغه د ایمل ولی خان سکیورټي اغستو په معامله کې یعنی صوبایي حکومت او مرکزی حکومت دواړه په سیم پیج ښکاره شول کنه. وګورئ دا خو تاسو صوبایي حکومت او دا کوېشن تاسو مرکزي حکومت نه وکړئ. زموږ رول د اپوزیشن کې زموږ خپل سټانس دی او زموږ سټانس به ډېر ډفرنټ وي. یو سوال بل دی جی یعنی مونږ چې سو فار کم ډسکشن کوو عایشه بیبي سره نو تاسو ګڼئ داسې چې ګنې د پی ټی آی خپل منځي چې کوم بیانات دي د لیډرز منځ کې د ایم پیز منځ کې د هغې د وجې نه په صوبه کې ګورننس ته نقصان رسی. وګورئ میډم چې څنګه خبره وکړه چې اختلافات چې دي کنه هغه یو ډیموکراسي حسن دی نو اختلافات چې لیمیټیشن وي کنه هغه پالیسیز او اصولونو باندې چې وشي نو هغه خبره ده. تاسو پرسنل څوک ډیګریډ کوئ که پرسنل تاسو پالیټکس کوئ نو دا یو خبره نه ده. اور دا پورا صوبه باندې چې کوم یو ماډرن او کوم یو ګډ ګورننس دی هغې باندې د دې نیګیټیو اثر پرېوځي. زموږ پولیټیکل ډاینامیکس پورا شفټ شو. زموږ پولیټیکل انسټیټیوشن یو سیویلایز معاشره یو سیویلایز کمیونټي وي هغه خپل یو سیویلایز لیډرشپ سره انسټیټیوشن سره یو ښایسته عوام دپاره یو میسیج ورکولی شي یو کار کولی شي. مګر زموږ سپیسیفیکلی کې پی کې د هول ډاینامیک شفټ شوی دی یو نیګیټیویټي طرف ته. زموږ خلک ډېر زیات نیګیټیو شو. اوس یو کس یو لیډر باره کې خبره کوي نو دا ټول سوشل میډیا گیم دی. او عایشه بیبي دلې دغه تشعور وایي دا سیاسي شعور راغی په خلکو کې. سیاسي شعور څنګه راځي؟ سیاسي شعور مطلب دا نه چې تاسو یو کس ډیګریډ کوي دا کریکټر اساسینیشن وي د دې ډیفینیشن ډفرنټ دی. سیاسي شعور به هله راځي چې تاسو ډپارټمنټ پالیسیز باره کې خبره به کوئ تاسو ډپارټمنټ چې کوم یو مسلې مسایل دي عوام ته هغه ریلیف نه ورکوي هغې باره کې به خبره کوي. بینګ ریپرزنټیټیو ما څه زده کړل چې زه اپوزیشن کې یم زه به څه کوم زما کار دا نه دی چې زه به پی ټي آی ته ویم عمران خان داسې دی یا هغې لیډر داسې دی. زما کار دی چې هغه کوم یو پالیسیز جوړوي هغې کې زه کال اټینشن راولم هغې کې زه کوېسچن وکړم چې تاسو عوام دپاره څه کړي دي. اوس فار ایگزامپل پرایویټایزیشن هغه بیسک قانون موږ ته څه وایي زموږ قانون کې دی چې ایجوکیشن هیلث دا ریاست به ورکوي. صحیح خبره ده مطلب دا پرایویټایز کوي لګیا دي. نو دې باره کې ما خبره وکړه. اوس لیډ ریډنګ والا چې کوم یو ایشو و هغې باره کې ما کوېشن اوچت کو دا عوام دپاره ریلیف دی زموږ دا کار دی. نو اختلافات خو کېږي کریټیسزم د هر چا حق دی کریټیسزم کوي خو کریټیسزم خپل یو هغه رولز وي یو ریګولیشنز وي چې تاسو کریټیسزم وکړئ خو پالیسیز باندې وکړئ رولز باندې وکړئ پرسنل پالیټکس دا شی پرېږدئ. سو فار ستاسو تجربه څه پاتې شوه یعنی دغه هاوس چې کوم ته مونږ نماینده جرګه وایو زمونږ د صوبې خاص کر نو په دغه هاوس کې تاسو ته سنجیدګي په نظر راغله تاسو چې کوم کال اټینشن نوټس وغیره موو کوئ په هغې باندې تاسو سو وینئ چې ګنې د هغې سو اثر لري هغه که نه؟ زه به تاسو ته د دې جواب لږ تفصیل سره به ورکوم. مونږ 5 کروڑ عوام یو کې پی کې 2.5 کروڑ فیمیل دي او 51% فیمیل دا 30 فیمیل ریپرزینټ کوي. نو حکومت ته پکار ده چې دې ته لږ زیات ریلیف ورکړي فیمیل ته. او نو ټول نه پهله خو مونږ کمیټیز چې هغې کې مونږ ایډ شوي نه یو آفټر 3 days اوت یو کس ایډ شي که نه کمیټیز کې نو دا 2 months نه هم زیات شو چې مونږ اوسه پورې کمیټیز کې ایډ شوي نه یو. هغې نه پس چې اوسه پورې دا نوي چې کوم راغلي دي دوی سټینډینګ کمیټیز کې نه دي ایډ شوي. تاسو دا وګورئ دا تاسو پر ایگزامپل دی لیونګ ایگزامپل دی. دې نه پسې تاسو وګورئ نو مونږ چې کوم یو کال اټینشن سبمیټ کړي دي هغه اوسه پورې زموږ ټایم نه دی راغلی چې مونږ یو چې ایشو وي که نه نو هغه 3 to 4 months بعد مونږ ته ټایم ورکوي. نو ایشو خو هغه ټایم کې ختم شي نو 3 to 4 months پس هغې باره کې خبره کوله څه فایده وي عوام ته څه ریلیف میلاو شي نه میلاویږي. نو داسې ډېر مشکلات مونږ فیس کوو سپیسیفیکلی. اسې تاسو سره بینګ ممبر عایشه بیبي ستاسو نه مې هم دا سوال دی چې لکه تاسو دا نوټ کړي دي لکه ګوره بعضې نیم ټایم کې به زمونږ ډېر یو سیریس ډسکشن به یا په هغې باندې به
یعنی هغه تحریکي یو تحریک په جمع شي د تحریک په شکل کې به ډیبیټ دی بل طرف ته واړولی شي. زموږ د صوبې خو زیات تر مسلې چې کوم دی امن و امان صورتحال حوالې سره هغې کې جی بیا اکثر ډسکشن دی طلب ته لاړ شي ستا لیډر دا کړی او زما لیډر دا کړی او ستا لیډر دا کرپشن کړی دی. ګوره ایکچولی یو خو لګ آن فار د ریکارډ زه به لږ تاسو وله کریکشن به کومه مونږه سیاسي شعور بالکل زه وایم چې بیا هم وایم چې سیاسي شعور خو مونږه څه وایو د ادارو خودمختاري رول آف لا او د آئین بالادستی دا شعور مونږه ورکړی دی او دا شعور مونږه کله هم نه زمونږه پارټي نه زمونږه لیډرشپ او نه زمونږه د پارټي چیرمن عمران خان کله دا ویلي دي چې تاسو د چا لیډر بې عزتي وکړئ خدا نه خواسته یا د هغې ته او نه زمونږه ته دا ترغیب کیږي شعور دا یو طرف ده. یو حوصله ورکړې ده دا یو څیز منمه چې تاسو یو حوصله ورکړې ده ستاسو یو ورکر چې کوم دی نو هغه خپل منسټر هم اکاونټیبل ټهراوي خپل وزیر اعلی هم اکاونټیبل ټهراوي نو زه دغه هغه یو شعور دی. مونږه خپل سټینګ ګورنمنت نم کا سوال کو نو دا زمونږه پارټي مونږه ته دا شعور دا زمونږه خان صاحب مونږه ته دا شعور راکړی دی چې تاسو تپوس کولی شئ چې که یو شی غلط کیږي. سوري ستاسو سیکنډ کوېسچن دا مین کوېسچن تاسو ولا سو ما وی چې لکه یو سیریس ډیبیټ څنګه ډایورټ شي ستا لیډر دا زما لیډر دا ایکچولی ګوره خبره دا ده چې زمونږه مسله ټوله دا ده چې زمونږه د ریزنټمنټ خوشته ټیک شو چې پولیټیکل پارټیز خپلو کې ریزنټمنټ شته لکه ریزنټمنټ څنګه دی چې کله زمونږه حکومتو د پی ډي ایم په یو ځای شو او دې ټولو چې کوم دی نو کانفیډنس زړه نه سپینېږي نه هغه به څنګه به سپینېږي بل ګوره تاسو دا وګورئ 47% تاسو آبادی چې کومه ده هغه بلو پاورټي لاین لاړله ستاسو جی ډي پی گروث چرته ورسېدلو ستاسو د فارن ایکسچینج چرته تاسو ریمیټنسز چرته ورسېدل تاسو ایکسپورټس چرته دي او امپورټس چرته دي تاسو صرف اور صرف چې د امپورټ کوئ تاسو ایکسپورټس لاندې روان دي 47% تاسو آبادی عام آبادی چې کومه ده تاسو د بلو پاورټي لاین فرنٹ باندې چې کوم مونږ یو منټ بالکل ډیره مهرباني خو زه چې دا چوک د دې کریډټ اخیستل غواړي زه غینه یو تپوس کومه ستاسو د ډیپلوماټیک فرنٹ یو عام عوام ولس یو غریب انسان ته څه فائدہ ورکړي. زمونږ جی پاسپورت بره لاړو زمونږ ورسیز پاکستانیان نه زمونږ د پاکستانی د گرین پاسپورت په دې لاسونه داسې نیولو باندې تاسو ته پاسپورت ته عزت نه ملاویږي دا یاد ساتئ تاسو خبره دا ده ستاسو اوس لاړ شئ او د انټرنیشنل لیول باندې ستاسو د خپل گرین پاسپورت وګورئ او چې کله زمونږ ټینیور او چې دا صرف عمران خان ویلو چې ابسولوټلی ناٹ دا ډیفنس معاهده چې وشوه د ستاسو د پارټۍ د مشر په هم ټویټ راغلی و چې دا یو ډېره غټه یعنی یو لاسته راوړنه ورته هغه ویلي دي چې یاره دا یو غټه دغه ده اچیومنٹ دی دا. ګورې خبره دا ده چې مونږه خپله زمونږ د مسلم کنټریز سره خو زمونږ بلکې سماغې خو سعودي سره زمونږ د گلف هغه سره مونږه ښه هغه پکار دی چې وي بیکاز زمونږ ټول اسلامي چې څومره هم ممالک یو پکار دی خو چې څه طریقې باندې د امریکې په ډکټیشن باندې کله زمونږ افغانستان سره خپل حالات خراب کړي وي کله مونږ چا سره حالات خراب کړي وي دا ټیک خبره نه ده. ګورې دومه خبره دا ده چې زمونږ د خپل نیبرینګ کنټریز د افغانستان سره حالات ښه کېدلو سره به مونږ ته فایده زیاته ده او که دا صرف چې مونږ د امریکې په وینا باندې چلیږو مونږ ته هغه فایده زیاته ده. زه تاسو ته دا یو خبره وکړم امریکا تاسو سره کله هم بغیر د غرض نه دوستي نه کوي دا خو انډرسټوډ خبره ده که نه په هسټري که تاسو وګورئ که دا کله هم چې د امریکې تاسو سره که دوستي کړې ده خپله فایده اوچت کړې ده او پاکستان یو ملک هم نه کوي جی یو ملک هم داسې بغیر د غرض نه دوستي نه کوي نو ګورې ریاستونه خبره نو ګورې هغه خو ستاسو یو وایي که نه چې یو میوچوال یو هغه شي میوچوال یو انډرسټینډینګ شي که نه لکه مونږ خپل دا وایي زمونږ خو امیجیټ زمونږ ګاونډ څوک دی افغانستان دی چې کوم بندې د خبره کولو ته ډېر څوک تیار نه دي ولې نه دي تیار تاسو ماته دا ووایئ چې زمونږ مشران زما والد صاحب هغې زمونږ نیکه نیکان هغې به افغانستان ته بتلل کابل ته مووي کتلو ته بتلل شاپینګ ته بتلل افغانستان ته به لاړل مونږ سوچ هم نشو کولی ولې مونږ څه ګناه کړې ده مونږ دا زمونږ خلک دي یو قسم دي زمونږ یو نسل یو پښتانه د خاص طور باندې خیبر پښتونخوا مونږ ولې نشو تللی زمونږ حالات ستاسو څه خیال دی دا زمونږ د پیس پروسس چې فیل شوی دی زمونږ ګاونډ سره تعلق مونږ ټیک نشو ساتلی خو د هغه طرف نه هم بیا مسلې دي یعنی که مونږ لاړ هم شنو بیا هغه ځای کې آیا مونږ ویلکم کیږو څنګه نو هغه به ولې مونږ چې څه کړي دي ګورئ خبره دا ده مونږ دواړو سایډ نه چیلنجز خو شته دا ضرور شته ده خو خبره دا ده چې مونږ هم چې څه کړي دي مونږ هم چې څه قسم خپل پریویس لکه هغه ساتلی دی په هغې په حساب باندې به دي مونږ سره به ولې مونږ تاسو 20 سال مونږ جنګ کړی دی ولې کړی دی مونږ د چا جنگي ګولۍ کوي پالیسیز کې مطلب مسلې وې او حقیقت ته دغه به تسلیمول غواړي او د هغې بیا هغه اثرات او یا نتایج چې کوم دي نو هغه مونږ بوکتاو هم کړل. ګرانو کتونکو یو دمې طرف ته به ورځو د دمې نه بعد به مونږ خدیجه چترالي صاحبه به جاین کړي وو هغې به زموږ سره په ډسکشن کې برخه اخلي. کراس ټاک کې پاتې شئ.
جی کتونکو پروګرام کراس ټاک کی تاسو ته بیرته هر کله د دمه وړاندې مونږه ډسکشن کو خاص کر د صوبې په سیاسي صورتحال باندې او د غرنګي مونږ ور سره بیا لګ ټچ ورکو خاص کر زمونږ د خیبر پختونخوا اسمبلی ته هم چې په هغې کې په کومه طریقه باندې امور یا سیاسي امور یا معاملات چې کوم دي نو هغه روان دي. د دمه نه وړاندې ما تاسو ته ویلي ولو خدیجه چترالی صاحبه ده د عوامي نیشنل پارټۍ سره د دوی تعلق ته هغې مونږ جوائن کړیو. خدیجہ بی بی آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. جی بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اپنے تعارف تو کروا دیا. میں عوامی نیشنل پارٹی سے میرا تعلق ہے جی اور میں اپنی پارٹی کی صوبائی نائب صدر بھی ہوں اور بھی موجودہ ANP سے MP بھی ہوں. جی جی تھینک یو سو مچ آپ نے وقت دیا. اگر ہم جس طرح ہم نے آگے ڈسکشن میں کہا ہے تو اس کو ریزیوم کر کے صوبے کا جو سیاسی ماحول ہے موجودہ کیا یہ مطلب مناسب ہے موزون ہے کام کرنے کے لیے؟ ہم نے ابھی تک جو گورننس کے اوپر بات کی ہے کہ آپس میں سیاسی اختلافات جو ہیں وہ گورننس کو کتنا متاثر کرتی ہے اس تک تو ہم ڈیبیٹ کر چکے ہیں. اب آگے میں کوسچن ری فریم کر رہا ہوں اور وہ یہ ہے کہ صوبے کا موجودہ سیاسی ماحول جو ہے کیا یہ کام کرنے کے لیے آپ کو موزون لگتا ہے؟ دیکھیں سیاست میں اب دیکھیں مختلف پارٹیاں جیسے عوامی نیشنل پارٹی بھی حکومت کر چکی ہیں, مختلف پارٹیاں بھی ہیں. تو میں یہ سمجھتی ہوں آج کل جو ماحول بنا ہے جو سیاست کا جو اصل وہ ہوتا ہے کہ آپ کو نقصان تب پہنچتا ہے جب آپ کے اندرونی جو مخالفت شروع ہو جائے. ابھی صوبے میں جو حکومت ہے وہ آپ سب دیکھ رہے ہیں کہ اس میں آپس میں یہ لوگ لڑ رہے ہیں, اس میں نقصان عوام کو ہو رہا ہے. بالکل. تو اس میں عوام اور ہمارا صوبہ ہمارے حلقے یہ مطلب متاثر ہو رہے ہیں کیونکہ 12 سال سے جو حکومت ان کی چل رہی ہے. تو یہ ہوتا ہے کہ کبھی کسی کی حکومت آتی کبھی کسی کی آتی, جو اچھی حکومت آئی لوگ اس کو سپورٹ کرتے ہیں. دیکھیں عمران خان کے نام پہ لیکن آج کل تو ہم سن رہے ہیں کہ پیمانہ بھی بدل گیا ہے, لوگوں کا وہ لوگ وہ کارکردگی کے اوپر ووٹ نہیں دے رہے ہیں بلکہ وزراء تک ہم سن رہے ہیں اور وہ بتا رہے ہیں کہ ہمیں تو صرف ایک بندے کی جیل سے نکلوانے کے لیے ہمیں ووٹ پڑا ہے. دیکھیں وہی بات ہے نا. دیکھیں اب پہلے والی بات تھی کہ اتنے ہم آپ کو گھر دیں گے, پھر آج کل جو ہے پڑھے لکھے نوجوان جو ہیں بچے سارے مطلب جو آئے ہیں ان کو کہتے ہیں کہ آپ کو ہم جاب دیں گے, باہر سے بھی لوگ آ کے پاکستان میں جاب کریں گے. پھر یہ ایک اور تیسرا جو ان کی لہر چلی کہ ہم عمران خان کو باہر نکال رہے ہیں, لوگوں نے اس میں دیا. تو مطلب اب اس پہ یہ کہ لوگ اس چیز کو سمجھ بھی رہے ہیں مگر جن لوگوں کو انہوں نے وہ بیانیہ جو پی ٹی آئی, یہ لفظ تو ٹھیک نہیں ہے لیکن میرا خیال ہے کہ وہ جو پیش کر رہے ہیں جی جی ورنہ میرے منہ میں تو یہ آتا ہے وہ جو بیچ رہے ہیں, لیکن وہ جو پیش کر رہے ہیں وہ اس کو بورو کرتا ہے عوام صوبے کا. جی میں وہی بات کر رہی ہوں. دیکھیں لوگوں نے جو لوگوں کو جو بیوقوف بنایا گیا وہ یہ دیکھیں جو حالات صوبے کے چل رہے ہیں. میں یہ کہوں کہ پورے پاکستان میں یہ حالات چل رہے ہیں. چلے مرکز جو ہے وہ بچ گیا, ہمارا صوبہ جو ہے وہ اس چیز کا شکار ہو گیا ہے. اب پڑھے لکھے نوجوان جو ہیں وہ رول رہے ہیں, نشے کی طرف جا رہے ہیں, احتجاجوں میں آ رہے ہیں. اب دیکھیں اس دفعہ جو جلسہ ہوا تھا وہ ناکام کیوں ہے؟ اب لوگوں کو بھی سمجھ آ رہی ہے کہ یہ چیز, اس کو آپ نے ناکام کہا, یہ ناکام کیوں 27 ستمبر والا کیوں؟ دیکھیے صوبے میں حکومت ان کی اتنا جو پیسہ ہے ہر ضلع کو دیا گیا ہے, اس کے باوجود بھی اتنے لوگ نہیں نکلے, تو اس کو آپ ناکام نہیں کہیں گے. جس کی حکومت نہ ہو وہ جلسہ کامیاب, وہ لوگ آتے ہیں تو اس کا مطلب ہے وہ کامیاب. انہوں نے جو صوبے کا جو فنڈ ہے وہ جلسوں میں لگا رہے ہیں. تو اس کا مطلب کیا وجہ کیا تھی آپ کے؟ دیکھیں اس کی وجہ یہ تھی کہ جو لوگوں سے وعدے کیے گئے, جو عمران خان کے نام پہ انہوں نے ووٹ لیے تھے, جو MPs بنے تھے, جو صوبے میں جنہوں نے عہدے لیے ہوئے تھے, جس چیز کے لیے یہ کہتے کہ ہم تبدیلی لے کے کہ وہ چیز نظر ہی نہیں آ رہی کیونکہ جو MPA بنے وہ اپنے حلقوں میں موجود نہیں ہیں. جیسے ہمارا چترال کا بھی آپ دیکھ لیں, مطلب ہمارے کتنے MPA وہاں سے موجود ہیں, MNA بھی موجود ہیں. انہوں نے 12 سال میں ایک چیز میں اس بات پہ حیران ہوں کہ نا آج اچھا موقع ملا ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مرکز میں ہماری حکومت نہیں تو ہم کام نہیں کر سکتے. بھائی دیکھیں 12 سال آپ کی حکومت میں, مرکز میں بھی آپ کی حکومت رہ چکی ہے. جب مرکز میں آپ کی حکومت تھی تب بھی آپ دھاندلی کا رولا ڈال رہے تھے, ابھی بھی دھاندلی کا 12 سال ہو گئے, یہ تیسری دفعہ آپ کی حکومت ہے. یہ آپ دھاندلی کس کے ساتھ دھاندلی ہوئی؟ آپ پہلے تو یہ بتائیں کہ دھاندلی ہوئی کس کے ساتھ ہے. اور 190 ارب روپے تو آپ کے پاس سرپلس ہے, تو اس سے کام کیوں نہیں کرتے؟ دیکھیں وہ کام جب کام کریں گے تو کام ہوگا نا. ان کو آپ جلسے جلوسوں میں لگائیں گے تو کام نہیں ہوگا نا. میں کہتی ہوں ٹھیک ہے آپ ترقیاتی منصوبے جو ہیں ان پہ نہ کریں, جو گزرے حکومت لوگوں نے جو ترقیاتی کام کیے ان کو بھی آپ فعال کریں. اب جیسے اسپتال میں ملازمین نہیں ہیں, جیسے آپ اسکول میں چلے جائیں وہاں پہ ٹیچر نہیں ہیں, جیسے جو فنڈ جو پچھلی حکومت میں مل چکا اسی فنڈ کو آپ اس پہ لگائیں, وہی آپ لوگ نہیں لگا رہے, نیا آپ کیا کریں گے؟ ویسے PTI کی دور حکومت جب سے آئی ہے تو ہم چترال نہیں گئے ہیں, تو
چترال کا بھی جو کا تو ہے سچویشن؟ دیکھیے چترال کا بھی وہی، دیکھیے ابھی میں نے بھی ایک بات بھی کی تھی اسمبلی پہ، اس پہ کافی شور شرابہ بھی ہوا تھا. میں کہتی ہوں ٹھیک ہے آپ چترال میں ترقیاتی کام نہیں کرنا چاہتے، جو میرے اسپتال ہیں، شور شرابہ ڈپٹی اسپیکر والا، دیکھیے وہی، ہاں بس کہتے ہیں اور بھی غم ہے ڈپٹی اسپیکر کے علاوہ ہمارے اور بھی مسئلے مسائل ہیں تو ہم ان پہ بات کریں گے. تو جیسے اب سڑک کی بات کریں، اس کو اس ٹائم زمانے میں جو 15 کروڑ کے حساب سے ان کو فنڈ دیا گیا وہ ملین کے حساب سے آیا ہوا ہے. اب انہوں نے 1 مہینے کا ٹائم لیا، 1 مہینے بعد تو سردی آ رہی ہے تو روڈ پہ کیسے کام ہوگا؟ یہ بھی تو لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں. ابھی ہمارے اسپتال سڑکوں پر کام تو ویسے گرمیوں میں ہوتا ہے، وہ تو چارکول یہی کا. میں نے اس دن ان کا ایک اشتہار دیکھا تھا، یہ کہتے ہیں کہ 1 مہینے بعد ہم کام شروع کریں گے. ابھی وہاں پہ سردی شروع ہوگی تو کام کیسے؟ ابھی بند ہو گیا تو 1 مہینے بعد کیا کام ہوگا؟ میرا مطلب یہ کہ دیکھیے جیسے ہمارا اسپتال ہے اس میں 30-31 ملازمین میں سے 8 ملازمین ہیں، آپ ان کو اس میں لائیں. آپ جیسے اسکول ہیں ان کے ٹیچروں کو لائیں، ان کی سہولتیں لے کے آئیں، ہمیں جدید مشینری دی جائے. جو ہمارا فنڈ ہے میں کہتی ہوں اسی جو پرانے حکومت میں جو فنڈ ملا گیا ہے، جو پرانا فنڈ ہے اسی کو استعمال کیا جائے. عائشہ بی بی دغه د اپوزیشن کار دی تاسو ته وایي چې ډیلیور کوي تاسو له خلکو ووټ درکړی دی، دغه اوس بدیت نشته. خبره دا خدیجه بی بی ډیر خسته تقریر وکړلو او ډیر ښه زبردست تقریر وکړلو او د دې خپل ډیر ښه پوینټس وو، مطلب د دې خپل ایم الولی سے په باب په ووټ باندې سینټ کې ناست دا سوچو کې د دې د پاپولریټي د ان پی خدا حالات ته کنه نو بس لکه غي بلغه د پاپولریټي د پارٹی کراس ټاک بنکو کراس ټاک بنکو کوئی کام نہیں ہے. ایم الولی کراس ٹاک بنکو کراس ٹاک بنکو وسیم صاحب مادری پٹائم کے مادری پٹائم کی بالکل خبر نہ کولا صوبے کے لیے بات کر رہا ہے، اپنے صوبے کے لیے باپ سے ووٹ لے کے. آپ پوائنٹ خیر نوٹ کر لیں تو آپ کی باری آ جائے گی، پھر آپ جواب دیں گے. میں ان کی ٹرن پہ نہیں بولی، میں نے ان کو بولنے دیا کہ میں نے کہا بول لیں وہ جتنا. دوسرا یہ کہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم بیچ رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم بیچ رہے ہیں نا، تو یہ بھی کر کے دکھا دیں. میں نے ساتھ میں سلیش لگا کے پیش پی ایم ایل این بھی بیچارے بیچ دیں، وہ بھی کہہ دیں کہ جی وہ بیچارہ بیمار ہے، پلیٹلیٹس لو ہے. بات یہ ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے پی کی عوام بہت بے وقوف ہے. میرے آئی ہوپ کہ جو کے پی کی عوام یہ سنیں کہ ان کو حیثیت پتہ ہو کہ دس از واٹ اے این پی تھنکس اباؤٹ ڈیم. بات یہ یوتھ ہماری بہت سمجھدار ہے، ہماری یوتھ جو ہے وہ بہت ویل انفارمڈ ہے. وہ اب یہ گمکس اور یہ ڈراموں پہ نہیں چلتی ہے کہ یا آپ آ کے سیاسی تقریر کر کے چلے جائیں کہ جی ہم آپ کو سڑک بنا کے دیں گے، یہ بنا کے دیں گے. لوگ ایکچوئل پرابلمس دیکھیں، میری بات سنیں، لوگوں کو ریئلائز ہو گیا ہے کہ اگر ہم لوگوں نے اس ملک میں ترقی چاہیے، یہ اب بات دا خبر خو تاسو منع کریں جی. I'll switch to پشتو because we started with پشتو. تاسو دا خبر خو منع تاسو ملک کے اکنامک سٹیبلٹی نشی راتلے چې سونه پورې پولیټیکل سٹیبلٹی نه وي. دا خبر تاسو منئ؟ بالکل ٹھیک دا. تاسو په دې ملک کې سیاسي سٹیبلٹی به څنګه راځي؟ تاسو ماته دا وایي چې تاسو هغه خلک چې کم په خپل سیټونه ګټلی نه دي او دی ناستې په حکومتونو کې ناستې. ګوره ګیسه پټه ډایلاګ د بډا unfortunately it matters. کامن ویلتھ والا تاسو چې کم دی کنسیڈ کړي فیکٹ این پی بھی مان رہی ہے. حیدر خان کا ویڈیو سٹیٹمنٹ میں نے دیکھا ہے. ان کی مجبوری ہے کہ وہ یہ مانیں گے ځکه چې کامن ویلتھ والا رپورٹ هم رالو چې په 2024 الیکشنز کې 8 فروری چې کوم الیکشنز وو هغه دی کنسیل کړي دي. پکار دي چې دا زموږه پارټي دی پارټي ټول زموږه چې کوم مشران دي پکار دي دی اولی کی کنه سپته صدا سے شزونه پکې راوځي چې د دې ټول فیکټس پکې راوځي. دا یعنی تاسو وایي د خیبر پختونخوا د عوامو خبره راغله جی. خیبر پختونخوا عوام په څه باندې ووټ ورکوي؟ یعنی تاسو خبره سمپل خبره دا دې ځل چې کوم زمونږه خپل مونږه پبلک کې تلی یو زمونږه صرف اور صرف زمونږه یو مغه زه په خپل چې کله کیمپین ته تلی ام مونږه ته پبلک په خپل براته وي عوام براته وي چې ما مونږه ته سړک راکوي مونږه ته مسې راکوي مونږه ته صرف اور صرف تاسو عمران خان ځکه چې اغي ګوري چې دا واحد بنده دي چې کم په هیومن کیپټل باندې انویسټمنٹ کولو لګیاو هغه کا سوچ کم په خلکو کې انویسټمنٹ انډیویډوال باندې انویسټمنٹ او هغه کې تاسو فیل شوي. نه خبره دا نه ده مونږه خو ګوره خبره دا ده چې مونږه خپل طرف نه خو مونږه لاړلو پروټیسټ هم وکړو ریزنټمنٹ هم شو کړلو دا زمونږه حق دی دا زمونږه غم دی چې مونږ وزیر اعلی صاحب 10 اکتوبر یاد کړی دی تاسو ته ښکاري سداسي یعنی بینګ ا پولیټیکل ورکر تاسو وینئ داسي چې 10 اکتوبر کې به داسې څه وشي چې ګنې هغه به راځي. ګورې هغې خو جواب به تاسو ته د هغې کابینه یا د هغې چې کوم فوکل پرسن دی هغې درکولی شي که نه. زه خو د چیف منسټر طرف نه زه جواب دی نه یم او نه جواب ورکولی شم. البته زه د عمران خان طرف نه که هغې وینا وکړي او هغې کنسنسس یا هغې طرف نه هغه وشي نو خامخا به خلک راوځي څنګه مخکې راوتلي دي اوس به هم راوځي. جلسه زه وایم چې زمونږ جلسه بالکل ناکامه وه ستاسو خبره زه بالکل د
داری منما دی ته وایي چې 1/10 حصے کسان دی راوباسي چې کم زمونږ جلسه وه زه به یې ومنم بیا ANP دی راوباسي سټریټ پاور اوس هم شته ګورې خبره دا د خولې دا خو ګورې دا خو مطلب دا خبرې کول هم په ټي وي باندې ځان پورې خنداګانې کول دي چې جلسه ناکامه ده دا هغه زمانې نه دي چې تاسو به خلکو ته وویل چې جلسه ناکامه ده اوس هر یو کس سوشل میډیا باندې ټي وي باندې راځي پروګرامز راځي پیپل ور دیر ستاسو د خپل د ادارو خلک هم پکې ناستو دا خو نه چې نو ناست هغه هم پکې ناستو سکسسفل وا د عمران خان په ابسنس کې دومره خلک راوباسلي دي زه هم چې 1/10 ته راوباسي دغه جلسه کې پکې بیا مونږ تاسو به کتلی لکه تاسو چې ماشاءالله ویل اویر یا دا غینا نو بیا پاږي کې به تاسو هغه بوټانو چپلو ولا هغه ګورې دا خو زمونږ د مشرانو ته پکار دی چې دې باندې لږ سوچ وکړي کنه فکر وکړي کنه دا ګورې زمونږ ټول لپاره وسی فیک فایندینګ رپورټ هم راغی ګورې خبره دا ده چې دا زمونږ ټولو مشرانو ته پاره که زه غلط کوم او ما نه زما د حلقې کسان خوشاله نه وي نو پکار دی چې بیا زه دومره عقل لرم چې زه کینوم خپل خلک کینوم هغې سره خبره وکړم چې بھئی څه مسله ده کوم ځای کې پرابلمز دي زما د طرف نه څه مسله ده ګورئ هوښیار کس خو د دنیا جهان مسلې په دې باندې سالو کیږي که دا بیهیویر دی آیا د پبلک دا سینټیمنټس دي نو پکار دی چې پبلک سره سړی دی سره کینی او دی نه تپوس وکړي چې بھئی دا وټ از اټ چې کم تاسو ته لګي چې زموږ طرف نه کمی بیشي ده دې کې خو څه داسې خبره نشته ده دې خلکو د دې پبلک په ووټونو باندې اسمبلیانو ته رسېدلي دي زمونږ دی که دا د دې مشران دي او که د دې مشران دي چې څوک هم په اسمبلیانو کې ناست دي د هغې مشران چې چا الیکشن کړی دی پبلک نه ووټ اخیستلی دی هغه مونږ ټول وی آر باونډ چې که زه هم سبا الیکشن کوم زه باونډ یم چې زه به خپل ولس ته جواب ورکوم که زما نه څه غلطي کېږي هغې ته زه مجبوره یم دا زما مجبوری ده چې زه به هغې ته جواب ورکوم په دې باندې نه کېږي چې زه ریجټ شم او زه ووایم چې نه ما هېڅ غلط نه دی کړی که هغه څه کنفیوژن دی یا چې سم دی تپوس کول پکار دی ټیک د وزیر اعلی خیبر پښتونخوا ګرانو کتونکو د هغې چې کوم اعلان کړی دی او هغه وایي چې زه به بیا یا سیاست پرېږدم او بلکې آر یا پار یو ټکي هغې استعمال کړی و ویلي دي چې د 10 اکتوبره پورې به خان راوباسو او که راونه باسو نو بیا به خبره آر یا پار وي اوس نه پوهېږو چې د هغې آر یا پار مطلب څه دی ایمن بیبي تاسو نه تپوس کوم جي همدغه سوال ستاسو نه دی د خیبر پښتونخوا د خلکو د ووټ د ورکولو معیار څه دی یعنی مطلب یا خو موږ سیاسي پوهه ډېره لرو او یا ډو بیخي نه لرو وګوره موږ تاسو ته ما تاسو ته پهله هم دا پوینټ آوټ کړه دا خبره چې پولیټیکل ډاینامیکس چې دی هغه بالکل شفټ شو افټر پی ټی آی د کې پی کنه د ټول ملک سپیسیفیکلی کې پی کې صحیح وګوره الته خلک لږ صحیح شول مایند سیټ چینج شول نو هغه اوس پوه شول اوس دلته کې پی کې خلک څه کوي بس یو نیریټیو څنګه بلډ کیږي شاوټینګ د پی ټی آی مطلب نیریټیو خپل بلډ کوي نو هغه صرف شاوټینګ سره بلډ کوي یہ دا څه خبره ده حالکه هغه چې کوم یو بیک سټوري چې تاسو راوالي نو هغه بالکل ډیفرنٹ وي نو دا شاوټینګ سره چې خپل یو نیریټیو بلډ کوي او خپل سوشل میډیا باندې یو داسې هغه هنګامه کریټ کی چې هغه عوام چې لږ ټایم دپاره متاثر شي و مونږ به کورونه جوړو مونږ به جاب وغیرہ ورکو مونږ به دا ورکو نو عوام چې دی یو سینسیټیو وي یو ایموشنل هغه اٹیچمنٹ شي نو چې ایموشن اٹیچمنٹ شي او چې یو صوبه د هغه خسارې طرف روان وي نو چې هغې ته یو لالیپاپ چې تاسو ورکوئ یو سوري ټو سے وذ ډیو ریسپیکټ زه داسې سټیټمنټ ما ورکو بټ لالیپاپ خیر دی پارلیماني لفظ دی تاسو چې داسې حکومت عوام ته به دا شیزونه ورکوئ اور نو بیا عوام خو به داسې دې شي ته راځي یو دغه دا دی یعنی دغه زه ما پې لږ پوهه کوئ تاسو چې ستاسو خو پارټي ده په یعنی په مذهبي بنیادونو موږ ورته ریلیجس پارټي وایو خو یعنی ستاسو هغه دغه ټوټل یو پارټي ده هغه په ریلیجس پارټۍ په لیسټ کې ده خو چې بیا پی ټی آی ولا معمولي اسلامي ټچ ورکړي او معاملې نو خلک هغه اخلي خو ستاسو هغه ټول یعنی ریلیجس پارټي یعنی اکسپټیبلټي دومره نشته ابراهیم اکارډ باندې د کامنټ وکړي کنه او دې کې لګ ابراهیم اکارډ باندې کامنټ تاسو لږ شان خاموش کړئ چې خپل انسر ورکوم تاسو ټایم کې هم زه خاموش یم ټیک ته جی نو تاسو چې کوم سوال وکړو چې پی ټی آی والا چې کوم یو نیریټیو بلډ کې یعنی هغه اسلامي ټچ پتا سو ورېدلی کنه یا هغه په سټیج باندې به یو بل دغه کې وی چې اسلامي ټچ ورکړي یا هغه وی یا هغه که جی وی والا ورکړي نو هغه مخې ته نه راځي نو دا خبره زه بالکل دی باندې اګری نه کوم جی وی خپل یو ووټ بینک دی هغه خپل ووټ اخلي او صوبې ته راځي او تاسو دام سوچو کې چې دی راغلي نو دی څنګه راغلي دي مطلب آیا دا ووټ په تھرو راغلي دي دا بالکل چې کوم یو شفاف ووټ وی آی په تھرو راغلي دلته یعنی په خیبر پښتونخوا کې هم فام 47 والا قصه ده اف کورس موږ خو وایو چې ودی لیکي کنه کامن ویلث ته دی ولي کې چې تاسو وکړئ کنه ری سره ولا خبره ده چې عوام دې هغه
پراپر چې کوم یو نیریټیو جوړ شي کنه آی ته هغه موقع نه ورکوي. اوس چې یو فیک نیریټیو جوړیږي دا خپل یو مذهب کارت یوز کوي دی دوم یوز کوي مدینہ کی ریاست اور دا اوس چې کوم یو میشن دی سٹارټ کړو اذان والا هغه مطلب چې اسلامیک ویلیو اگینسٹ دی بٹ سټل دی دا شیزو کو نو چې یو نوې شیزونه تاسو به یو شیز کراولین هغه عوام اټریکټ کوي یو نیگیټیو سینسر اټریکټ کوي. نو اوس زه نه پوهیږم چې عوام بالکل پوهیږي نه یا عوام ډېر زیات پوهیږي چې دا داسې وړوکو شیزونه دا یعنی تاسو هم په خپله په دغه څیز کې لا کنفیوز یې لکه د پی ټی آی درې ځله حکومت کنفیوژن خو نشم ویلی بټ هر کس خپل یو اوپینین وي یو ویلیوز وي نو هغه خپل سوچ او فکر سره یو شیز ته مخې ته راځي. صحیح. خدیجہ بی بی آج کیا سچویشن ہے؟ آج کو تو آپ کی پارٹی کی جانب سے کئی ایک قائدین تھے کہ انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں یعنی اپنی پارٹی کے لیڈر کے لیے ہمیں کسی حکومت کی نہ صوبائی کی نہ مرکزی حکومت کی اس کی ضرورت ہے سیکیورٹی کی بلکہ ہم خود کافی ہیں. بلکہ آج ایمل ولی خان کا ٹویٹ بھی آیا ہے, اس نے کہا ہے کہ مجھے نہیں ضرورت ہے, میں میرے ورکر پورے ہیں میرے سیکیورٹی کے لیے. دیکھیں اس میں یہ جو بات آپ نے کی بڑی اچھی بات کی, کافی دنوں سے یہ چیزیں چل رہی ہیں. دیکھیں ہم دہشت گردی کا جو نشانہ بن رہا ہے عوامی نیشنل پارٹی بن رہی ہے, تو اس میں دیکھا جائے تو ہمارے لیڈران جو ہے وہ شہید ہوتے ہیں. تو ہمیں ہر ٹائم چاہے حکومت ہو نہ ہو ہمیں ٹارگٹ کیا جاتا ہے ہماری پارٹی کی لیڈرشپ کو, خاص کر ایمل ولی خان, کیونکہ وہ سچ بولتے ہیں. سچ کڑوا ہوتا ہے تو وہ برداشت نہیں ہوتا, تو ان سے لے لی. تو وہی بات ہے کہ نا کہتے ہیں NP کو ہم نے ختم کر دی, تو وہ حالت انہوں نے دیکھ لی. سوشل میڈیا پہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں لوگوں کو کہ آج ان کے گیٹ کے سامنے پوری پارٹی, جیسے میری بہن ہے کیونکہ خاتون ہے, میں اس کی عزت کرتی ہوں, ہماری پارٹی کی طرف سے بھی ایک یہ ہمیں سمجھایا گیا کہ کبھی خواتین پہ وار نہ کریں, چاہے مرد ہو عورت ہو دونوں کو. تو میں یہ کہوں گی دیکھیں ہماری خواتین ہیں شکر الحمدللہ, جیسے میں اس جلسے کے بارے میں تھوڑا سا اس پہ بھی بات کروں گی. دیکھیں ابھی ان سے لے لی گئی تھی, تو بے شک آپ لے لیں, کیونکہ جب دی بھی تب بھی ہم کہاں دہشت گردی سے بچے ہوئے تھے. تب بھی تو ہمارے لیڈرشپ کو شہید کیا گیا ہے, بشیر بلور کو کیا گیا ہے, ہارون بلور کو کیا گیا ہے, ایسے بہت سے ہیں جو ہماری پارٹی کے لیڈرشپ پہ حملہ کیا گیا, ہمارے کارکنوں پہ کیا گیا ہے. تو وہی بات ہے کہ آپ چاہے ہم سے لے لیں مگر ہم اپنی پارٹی کی لیڈرشپ کے ساتھ کھڑے رہیں گے, کیونکہ ہمیں ہر ٹائم روکا جاتا ہے. ہم جب بھی حق کی بات کرتے ہیں, میری بہن نے کہا کہ وہاں سے سینیٹر بنے ہیں, دیکھیں جہاں سے بھی بنے تو ہیں, ٹھیک ہے, اپنے علاقے کے لیے بات تو کر رہے ہیں. ہماری حکومت نہ ہونے کے باوجود بھی ہم 4 MP اپنے پارٹی کے صوبے میں ہیں, اس کے باوجود بھی ہم ان سے اچھا کام کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, ویسے وہ بلوچستان والے گلہ کر رہے ہیں کہ یہ بنا ہے ہمارا سینیٹر اور بات KP کا کر رہا ہے. تو دیکھیں نا یہی تو بات ہے کہ دیکھیں بات وہی ہے کہ چاہے جہاں سے بھی اس کا حلقہ تو یہی ہے, ان کے لیے بھی بات کر رہے ہیں, مگر جہاں پہ وہاں پہ شاید اتنا مسئلہ نہیں ہوگا جتنا صوبے میں ہے, کیونکہ صوبے میں جو حکومت ہے, آپ کو لگتا ہے باہر کے لوگ ہی ہمیں چندہ بھجوا رہے ہیں, تو کیا ہم اپنے اس صوبے کو چھوڑ کے دوسرے کے لیے بات کریں, یہ بھی تو بات ہے نا. تو بات وہی ہے کہ دیکھیں صوبہ ہمارا ڈوبا ہوا ہے, ہمارے جو نوجوان ہیں وہ کس طرح کے, جیسے آپ بات کریں کہ ووٹ دے رہے ہیں, دیکھیں نوجوان نسل ابھی پڑھ کے سامنے آئی ہے, نوجوان ہے, اس کی سوچ ایک الگ ہے. تو اس کو کبھی کہتے ہیں کہ ہم آپ کو نوکری دیں گے, کبھی کہتے ہیں ہم آپ کو نیا پاکستان دیں گے, کبھی کہتے ہیں ہم آپ کو نیا گھر دیں گے. تو وہ کیونکہ آپ دیکھیں حکومت میں ہر بندے کو موقع دیا جاتا ہے, کبھی نون لیگ آئی, کبھی جمعیت آئی, کبھی NP آئی, کیونکہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ کون سی حکومت اچھی آئے گی. تو انہوں نے جو بیانیہ اپنا بنایا تھا کہ نہیں, لیکن وہ بھاری ہوتی تھی, مطلب مسلسل کنزیکٹیولی کسی بھی پارٹی کا خیبر پختونخوا میں دوسرا چانس نہیں ملتا تھا, یہ آپ بھی قبول کریں گے. دیکھیں بات وہی ہے کہ تیسرا چانس ملا, کہتے ہیں نا جھوٹ پہ جھوٹ بولیں کہ نا آج تو ہمارا یہ کہ ہم جھوٹ نہیں ہم سچ بولتے ہیں, ہمارا نہیں ہم سچ بولتے ہیں. کہ آگے کا بھی آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کو انہوں نے برباد کیا ہے, ٹھیک ہے, آتے ہی انہوں نے کہا کہ یہ ہے. پھر وہی بات ہے کہ نا میں اس بات پہ برا نہ مانے, ابھی ایک ٹک ٹاکر ہے کوکو خان, اس کے ویوز عمران خان سے بھی زیادہ, اس نے کیا کیا ہے, مگر وہ ایسے حرکتیں کرتا ہے ٹک ٹاک پہ. تو یہی چیز ہے کہ نا یہ ان کو ایسی چیزیں فراہم کرتے ہیں, ایسے ماحول فراہم کرتے ہیں, ایسی چیزیں ان کو دیتے ہیں کہ اب دیکھیے نوجوان نسل یہاں پہ آ کے اسلام آبادوں میں پشاور میں پڑھی, اور میری بہن نے کہا کہ دیکھو تم اتنے لوگ لا کے دکھاؤ, حکومت جس کی بھی حکومت ہو, حکومت میں نا میں آپ کو کہتی ہوں کہ نا سرکاری لوگ بھی وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, لاہور سے بھی لوگ آئے ہیں, باہر سے بھی لوگ آئے ہیں. ہماری حکومت نہیں, ہم نے آج تک جتنے جلسے بھی کیے ہیں ہمارے صوبے سے لوگ آئے ہیں, ہمارے ضلع سے لوگ آئے ہیں, اور ہمارے جلسے کامیاب ہوئے. اس پہ ہم نے 1 روپے کی ڈونیشن ہم نے کسی ضلع کو نہیں دی. یہاں تو حکومت جو ہے جو بھی فنڈ ہے اس جلسے میں لگا رہی ہے. جتنے بھی ابھی میں نے سنا ہمارے اپر چترال کے 10-15 لاکھ روپے سے اوپر پیسے دے چکے کہ آپ ان کو لے کے آئیں, تو وہاں سے 15 لوگ آئے ہیں. نہیں ٹارگٹ تو ویسے دیتے ہیں ہر یہ MPs کو. دیکھیں میں نے آپ کو موقع دیا, آپ مجھے دیں. بات ہے کہ NP کو نہ ہمیشہ ٹارگٹ کیا جاتا ہے. دیکھیں NP نے میرے چترال کی میں بات کر رہی ہوں کہ نا اذان بھی ہو رہی ہے, 22 ارب روپے میرے چترال میں انہوں نے
ANP نے کیا. میں یہ نہیں کہتی میری پارٹی ہے, مگر دیکھیں جو جس نے کام کیا اس کا بولنا چاہیے, اور یہ اس کو آپ بھی تسلیم کر رہے ہیں, اس کو PTI بھی تسلیم کر رہی ہے, ٹھیک ہے. اب یہی بات ہے, یہ جلسہ جو ناکام ہو اس کی سب سے بڑی بات یہ کہ لوگوں نے عمران خان کے رہا کرنے کے لیے ووٹ دیے تھے نا, تو وہ رہا تو نہیں ہے, تو ان کے جو اسمبلی میں لوگ ہیں وہ کیوں اپنی تنخواہیں لے رہے ہیں, ان کو بائیکاٹ کرنا چاہیے. اب میں مخصوص نشست پہ آئی ہوں, میں آج بھی کہتی ہوں, یہ اذان گواہ ہے کہ میرے لیڈرشپ نے کہا ہے کہ اگر میری جو یہ 2 ممبران سے ریزائن دینے سے اگر سیٹیں آپ کو ملتی ہیں ہم آج بھی دینے کو تیار ہیں. وہ میں اس پہ آج بھی ہم اپنی بات پہ قائم ہیں. اگر یہ سیٹیں آپ کو ملتے ہیں ہم آپ بھی دیں گے. ہم 4 MPs ہیں, مگر حکومت میں جو لوگ ہیں ان سے اچھا کام ہم بھی کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. یہ لوگ عمران خان کو رہا کرنے کے لیے ان کو لوگ نے ووٹ دیے تھے نا, تو یہ احتجاج کیوں نہیں کر رہے, اس پہ احتجاج کیوں نہیں کر رہے. اور دوسری بات رہی خواتین کی, تو میں یہی کہوں گی کہ انہوں نے کہا کہ خواتین کو دیکھیں, اس پہ خواتین کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے, یہ خود ہی کر رہے ہیں. کتونکو خیبر پختونخوا کې په دې 13 هفته کې خاص کر په کابینه کې بدلونونه وشول او په هغې باندې زمونږ دغه زنانه د پارلیمان غړي څه نظر لري, آیا هم د دیو دغه نظر دی کوم چې عام د صوبې یو کس چې کوم دی د هغه نظر دی. تپوس به تې کوو د یو دمې نه پس کراسټاک کې زمونږ سره اوسئ. جی کتونکو پروګرام کراسټا کې تاسو ته وایي برته هر کله عایشه بیبي که تاسو پر جی کمنټس راکوي دا چې 13 ورځ په کابینه کې بدلون وشو, دا مطلب د اصلاحاتو د پاره وو کنه خلک وایي چې دا یو مخصوص نه ګوره کابینه کې خو همیشه هر ځل باندې چینجز منجز راځي. شاتنی ټینیور کې بم څوک بدل تل دا ټینیور هم چې کله سٹارټ شوی او کله به یو منسٹر یو سره دا دس از پارت اف نارمل گورننس, نارمل هغه کې داش خبره راځي, مطلب دی کې واټس ا بیگ ډیل. خدا د ورونه چې کوم ثوابه والدی تاسو وستل نو لکه غیرن بیا پورټفولیو بدل نه کړه غنتی وستل لکه نو هغه آی تھنک هغه خپل ریزګنیشن ورکړی دی کنه, هغه خپل ریزګنیشن ورکړی دی نو وستلی خو نه دا غي نه بعد هغه یو سلسله جاری ساتلی د جی د خپل وزارتونو د کارکردګۍ هغه چې کوم ریفارمز راوستي دي کم دغه کړی, نو مطلب دا دی چې انډایرکټلی هغه خفدي مونږ ویلی شو. ګوره خبره دا ګوره سمپل خبره ده کنه, هغه خو ظاهر ده مطلب هغه ریزګنیشن ورکړی دی. ام شور دیر از ا ریزن فار اٹ کنه, هغه څه بلا وجه خو څوک ریزګنیشن نه ورکوي, ریزګنیشن ورکړی دی. اینڈ نارملی دا نارمل کورس دی, مطلب دا دومره صدا سے غنه ده د کې منسټری زی راځي, کله بسوک څنګه وی, کله بسوک وی او کله بسوک نه وی, نو مطلب دا نارمل خبره ده. نارمل یو د وای کنه چې کله تاسو حکومت کې نو هغه کې دا خبره راځي. اوس تاسو نه جی یو کمنټ تخلم را به د دریو وانو پارټیسپینټس نه زو دغه خلمه بشرا بیبي, یاسمین راشد, فلک جاوید ناوډیز او د دې نه وړاندې مریم نواز, قید وختو, مقید زنانه دي, سیاسي دي. بشرا بیبي تاسو وایي نه غیر سیاسي ده, بهرحال یا سیاسي ده یا غیر سیاسي ده, هغه یو بل ډیبیټ دی. خو د دې زنانو پولیټیکل ویکټمایزیشن ته تاسو په څه نظر ګورئ؟ ایون مریم نواز حاجی ګوره خبره دا مطلب لیٹس بی آنیسٹ, مریم نواز باندې کرپشن چارجز ټیک تا کنه, هغه کرپشن چارجز کراچۍ کې چې واقع شي و, جی کرپشن چارجز هوټل کې چې دروازه ماته شي, بالکل جی بالکل کرپشن چارجز ز په خپل ذاتی طور باندې وایم چې سیاسي انتقام خزه نه چې سړو سره نه د پکار ولې مطلب خزي په قید کې کول لګ ډیر داسې مونږ خو وایو دا خبره دا ده چې اوسه پورې یاسمین راشد دا یا فلک جاوید دا یا داسې زموږ د پارټي نور دی, بشرا بیبي دا یا دا نور چې کوم زموږ د عائشہ بوټا دومره ټایم تیر کړی دی, علي حمزه دومره ټایم تیر کړی دی. ګوره دا د سیاسي انتقام مطلب کله کمزي کې دی نو موجود او کمزي کې او د ست طریقې باندې دا کیسز هغه شو. نو ګوره سیاسي انتقام او بیا ایکچوئل کا کرپشن وی نو هغه کې دیر از ا ډیفرنس کنه. تاسو دا نشي ویلې داسې لیډران زموږ په هغه کې معاشري کې پاتې شوي دي, زنانه پاتې شوي دي. بیگم نسیم بلی په یو ټایم کې که تاسو ته یادېږي هاوس اریسټ کړی وه, هغه یو سیاسي انتقام ضرور و خو هغه هاوس اریسټ کړی وه, یو ډیسنسي به وه, یو طریقه به وه. اوس مسله دا ده چې بیگم کلثوم نواز خبره دا ده چې کم اوس مریم نواز باندې خو د کرپشن چارجز نو تاسو دا نشئ ویلی چې یو کس مړی کړي وي او کرپشن کړي وي یا ډاکا اچولی وي یا غلا کړي وي او تاسو به وایئ چې نه دا ښځه ده مونږ په دې باندې کیس نه کوو, داسې نشي کېدلی. یو نارمل هغه دې کیس به خو به کېږي که چا کرمنل ریکارډ یا داسې څه پروف وي نو بیا به خامخا به کېږي, هغه کاروایي خو به کېږي. بیا ستاسو په لیډرشپ چې کوم دی یاسمین راشد صاحبه په 9 مئی کې بوک ده هغه کې څه کرپشن چارجز نه هغه خو تاسو ته پته ده 9 مئی والا خو نه 9 مئی والا
9 مئی والا مطلب اوس بیا تاسو یو زړې خبره راوباسه اوس باغې نه باندې نو سبجیکټ ما خو نه نه آی ډونټ مایند تاسو وایي چې کراس د بورډ لکه دا سینه د نه نه د پکار ما خو تاسو ته وویل چې نه د پکار بالکل سیاسي انتقام نه دی پکار خو دا ویل چې کچا کرپشن کړي دی یا چا هغه کړي دی هغه او مطلب چې چا سیاسي انتقام دوه ډیفرنٹ سبجیکټس دي زه دا به هم لګیم زه به هم چې کچا کرپشن کړي وي چا غلط کار کړي وي بالکل داغي اکاونټیبلټي به وي که هغه آیا زه یم که هغه چې څوک هم ده خو که چا نوي کړي نو بیا سیاسي انتقام پکار نه دی ما خو تاسو د وسیم بیبي والا خبره مو ما دا نمونه یاد کړل بشرا بیبي یاسمین راشد فلک جاوید مریم نواز کنول شوزب عالیہ حمزه دې ټول سره چې سنم جاوید صحیح دې سوال نه پهلې زل لک یو بل شیز باندې خپل سټانس ورکول غواړم تاسو کابینه رد بدل خبرو کا جی نو دی باندې زل خپل پوینټ اف ویو ورکول غواړم کابینه رد بدل نه پهلې دی خپل سټانس ورکړو چې د کم یو منسٹر پالیسی خنوي یا کم یو منسٹر کارکردګي خنوي هغه به مونږه چینج کوو نو زه دا نه پوهیږم چې دا سزا ده که جزا ده یو منسٹر نه یو منسټري واغسته هغه د زیرو پرفارمنس هغه ته بل منسټري ورکا نو دا د دې دا سزا ده که دا جزا وا یوه خراب کړي اوس به دا بل خرابای دا څنګه خبره شو چې مونږه به کارکردګي به ګورو بیا به منسټري نه بدل لرکو بیا به بل یو انټلیکچوال یا یو قابل کس ته ورکو نو تاسو خو یو کس نه واغسته بل منسټري ورکا سیکنډ کوېشن چې تاسو ما نه دا وکړو چې خواتین باره کې چې کم یو هغې سره تزلیل وغیره کېږي یا کم یو کوډ دي نو ټول نه پهله به دا خبره کوم چې پولیټیکل ډفرنسز سایډ ته خواتین چې کم یو شوبه کې وي هغه پولیټکس وي یا هغه کم یو کمیونټي ته ځي هغې تزلیل کول قابل مذمت دی فار می دا زما پرسنل اوپینین دی باقي کانسټیټیوشن اور آئین ټول نه بالاتر دی تاسو کانسټیټیوشن اگینسټ وځئ تاسو که کرپشن کوئ تاسو که څه شیزم کوئ که هغه کانسټیټیوشن اگینسټ راغو نو تاسو به هغې سزا میلاویږي بټ هغې یو باونډریز وي هغې تزلیل کول یا هغې باندې پوینټس کول یا میډیا ته همداسې بیډ امیج سره راوستل دا ما دپاره قابل مذمت دي آئین نه علاوه کانسټیټیوشن وي هغې رانګ دي نو هغې سزا حق دي هغه څو کم دي ما تاسو ته دا نمونه یاد کړل لکه اوس دا خو په کار ده چې موږ ته پته ده که نه چې کانسټیټیوشن کم ځای دی او د دې خلکو سره روان څه دي که نه زه چې په دغې باندې تاسو ما تاسو ته پهله هم دا خبره کړې ده چې پولیټیکل ډاینامیک شفت شوی دی اوس صرف پرسنل اټیکس کېږي اوس میډم خبره وکړه خپل چې کوم یو د دې ورکرز سنم جاوید هغه پوینټ آؤٹ کا او چې کوم یو مریم نواز هغه اگینسټ لاړو دلته کې ټیک ته یعنی عورت کارډ استعمالیږي ټیک ته هغه مطلب د گینز دپاره هم استعمالیږي خو هلته کې بیا عورت کارډ د وکټمایزیشن یا د هریسمنٹ دپاره هم استعمالیږي ایکولی نو په دغه باندې به بیا خبره کوو خدیجہ بیبی یہی سوال آپ سے ہے جو خواتین ابھی مقید ہیں جو کہ قید ہیں اس کے حوالے سے آپ کیا سوچ رہی ہیں؟ دیکھیں سب سے بڑی بات میں یہ کہوں گی دیکھیں سیاست میں یہ چیزیں اول تو ہوتی ہیں تو وہ یہ کہ زیادہ تر خواتین جو ہے خواتین نام ہی ایسا ہے کہ اس کو مطلب وہ سامنے آتی ہے آپ دیکھ لیں بے نظیر کو دیکھ لیں آپ بیگم نسیم والدہ خان کو مریم نواز کو دیکھ لیں میں خود چترال سے اور فرسٹ ایف آئی آر مجھ پہ بھی ہوئی ہے اچھا چترال میں اس زمانے میں ایف آئی آر ہونا خاتون پہ ایک بڑی بدنامی اور لوگوں نے مسجدوں پہ اخباروں پہ فیس بک پہ غلط اس کو وہ کیا تو سیاست کا ایک یہ حصہ بھی ہے کہ یہ ہوتا ہے اور یہ مکافت عمل بھی میں اس کو کہتی ہوں کہ نا یہ ہر پارٹی پہ آتا ہے یہ نہیں کہیں کہ بشرا بیوی جیل میں گئی ہے یا دوسری گئی یا تیسری گئی ہے مریم نواز بھی گئی تھی اس نے بھی جیل کاٹی ہے جیسے ہم اپنے بچہ خان بابا جب کہتے ہیں نا ہمارا لیڈر جیل میں گیا ہمارا بچہ خان بابا بھی تو جیل میں تھا 35 سال سب سے زیادہ جیل اگر کسی نے کاٹی تو ہماری پارٹی کی لیڈرشپ نے بے قصور جیل کاٹی ہے غدار کہہ کے کیا غداری اس نے کی تو بات یہ کہ سیاست میں اول تو میں یہ کہوں گی کہ اس میں کوئی بری بات نہیں ہے کہ ایک عورت جیل میں گئی ہے اور زیادہ سے زیادہ خواتین کو نشانہ بنایا جاتا ہے اس کا مطلب اس کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے اس کو مطلب ذاتی ایک اٹیک نہیں ہوتا وہ کیا جاتا ہے اس کو سوشل میڈیا پہ اٹیک کرتے ہیں اور مطلب پھر گھر والے بھی ڈرتے ہیں سیاست میں اکثر خواتین کو لانے نہیں دیتے میں ایمن یہاں پہ بیٹھی ہوں میں ان کے والد کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ اب سیاست تھوڑی تبدیل ہو گئی ہے اب ان کے والد ان کے ساتھ آتے ہیں ایک جمعیت کے کہتے ہیں کہ نہیں اپنی عورتوں کو باہر نہیں نکالتے ہمارے ایمل ولی خان ان کی بیوی کمپین میں ہمارے ساتھ موجود ہوتی ہے جلسوں میں ہمارے مشر جو اسفندیار ولی خان ان کی مسز وہ موجود ہوتی ہیں مطلب ہمارے ساتھ شانہ بشانہ چلتے ہیں تو یہ سیاست کا ایک حصہ ہے دیکھیے جس کی حکومت آئی یہ چیزیں فیس کرنی پڑتی ہے اور میں کہتی ہوں یہ کوئی بری چیز نہیں ہے تو ہاں ٹھیک ہے عورتوں کو آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر پریکٹیکل سیاست میں ایک خاتون آتی ہے تو یہ پھر لازم ملزوم ہے یہ ہوتا رہا جیل جانا یہ مگر کچھ خواتین اس کو برداشت کر پاتی ہیں اور وہ سیاست میں آگے بڑھتی ہیں مگر کچھ خواتین یہ ہوتی ہیں کہ وہ بیٹھ جاتی ہیں دب جاتی ہیں بحیثیت معاشرہ ہاں معاشرہ جو ہے نا معاشرہ ابھی بھی میں یہ نہیں کہتی کہ
5 انگلیاں ایک جیسی. ابھی بھی ایسے لوگ ہیں, جیسے میں اپنی مثال میں, میرے چترال کی جو میڈیا ہے اس نے بڑا مجھے سپورٹ کیا. ایسے ہمارے مطلب اور بھی ایسے ہیں کہ میرے جو پیچھے جو ہاتھ ہے میرے چترال کے عوام کا, میرے میڈیا کا اور لوگوں کا ہے. کیونکہ اگر میں بھی اس ڈر سے کہ مسجد میں اعلان ہو گیا, مجھے FIR ہوگی, میں بھی اگر ڈر کے بیٹھتی تو آج میں ختیجہ MPA بن کے یہاں پہ آپ کے سامنے موجود نہیں. کچھ خواتین ہوتی ہیں وہ ڈر کے گھر والوں کے پریشر کی وجہ سے وہ بیٹھ جاتی ہیں. تو میں اپنے والد صاحب کا شکریہ ادا کروں گی کہ اس نے مجھے کافی سپورٹ کیا اس چیز میں, اور میں اپنے چترال اور خصوصاً دروش کا کہ انہوں نے میئر کا الیکشن پہ مجھے کافی انہوں نے سپورٹ کیا. تو یہی تھا کہ یہ جب سیاست میں آپ آتے ہیں تو یہ چیزیں ہوتی ہیں, یہ جیل بھی جانا پڑتا ہے, مطلب کچھ چوری کے حق میں جو ہوتے ہیں وہ جاتے ہیں, کیونکہ دیکھیں جب آپ جیل میں جاتے ہیں اس کا تو کوئی پروف موجود ہوتا ہے. عائشہ بانو صاحبہ خو بیا جی یعنی ټارګټ کول ډیر اسان شي یو زنانه ته. تاسو به کتلی جی تاسو په جماعت کې وګورئ جی, یعنی د پنجاب نه مختلف لیډرز راځي دلته په KP خیبر پختونخوا هاوس کې, اکثر دلته په CM هاوس کې ناسي, دلته پریس کانفرنس کې شیخ وقاص اکرم صاحب ته وګورئ په هفته کې خامخا یو پریس کانفرنس د هغې په پېښور کې وي. خو که بیا هلته کې بله هغه دوه خویندې چې دي کوم په سوشل میډیا باندې هغه غریبه که دلته کې راشي نو بیا خلک وایي او دا په CM هاوس کې ولې هلته کې دا خبره دا د بدقسمتي زمونږ دا زمونږ جنرال لکه د سوسایټي دا ډایلاما ده که نه, دا صرف اور صرف زمونږ د پارټي خبره نه ده, ځکه چې زمونږ پارټي او که د دې پارټي ده او که دې پارټي ده, خو دوی خو یو خلک ده, دوی خو یو معاشرې حصه دي که نه, مطلب څه بهر نه څه بل پود خو نه دی راغلی, او دا معاشره ده. جنرالي زمونږ معاشره چې کومه ده که نه هغه داسې شوه. مطلب که تاسو وګورئ که نه نو مطلب زمونږ معاشره سوسایټي جنرالي لکه لږ مطلب زه څه ووایم, خو مطلب لکه هغه ګورې مخکې به ماته یادېږي چې کله مونږ واړو او مونږ به چې چېرته سفر کولو نو که مخامخ ګاډي کې به داسې سړي ناست و چې کوم به مونږ طرف ته لکه مخ و که نه, نو هغه به چې څنګه وکتل چې زنانه ده نو هغې به ټولو مخ واړولو. اوس اټس ټوټلی ډفرنٹ هغه. اوس چې تاسو کله ځئ او کدی وګورئ چې زنانه د سل ځله د ستاسو مخ پټي ټول به مخ راواړوي, خلکو طرف ته به زنانه طرف ته به کتل شروع کړي. سو یو خو دا غدا دومره خبره دا ده چې زموږ سوسایټي کې د فیمیل جنرالي اټس ا ډفرنٹ سبجیکټ اینڈ اټس ډیر ډیبیټ په دې باندې کېدلی شي چې زموږ ښځې اوس هم په سیاست کې سټرګل کوو لګیا یو, که هغه دی او که دی که خدیجه ده او که هغه ده, موږ ټول سټرګل کوو لګیا یو, ځکه چې نه صرف دا چې زموږ خپل فیملی دپاره یو خپل پارټي دپاره بیا خپل معاشرې کې یو ځای جوړول چې کوم دی مونږ دپاره یو چیلنج دی. مطلب تاسو به اول خپل په پارټي کې به هم ځای جوړوئ, خپل فیملی کې به اسی پارټي کې د عائشہ بانو سه څومره ده ایٹ د مومنٹ خو مې بي زیرو ده. خو دا دی چې یس مطلب لکه الحمدلله بینګ آن ویری امپورټنٹ پوزیشن, بینګ وایي کنه چې یو ټایم کې د سینټ کینډیډیټ اینڈ دین ان MPA الحمدلله چې زمونږ څومره هم ټایم تیر شوی دی, دا بوت مای کولیګز دواړه زما ملګري زما خویندې هم دي دواړه په اسمبلی کې دي, ان دے کین ګیټ اټ چیک چې مونږ په ریزرو سیټو خو مونږ دومره کار کړی چې زمونږ د الحمدلله په دې اسمبلی کې هم مونږ نوم پاتې کړی دی, په ارګنایزیشنز کې مونږ نوم پاتې کړی دی. زه ستاسو نه تپوس کوم چې ستاسو په JUI کې سه څومره ده او بیا ستاسو په اسمبلی کې سه څومره ده؟ که زما پارټي خبره کوي نو تاسو مخامخ یو لیوینګ اگزامپل یم چې دلته ناست یم نو پارټي په وجه ناست یم, او زموږ پارټي خپل یو نیټ ورک دی کې عامله د شورا ده, مختلف کمیونټیز دی, فورم شورا فورم ستاسو مطلب خبره څومره آی کې ډیر اور آی کې خپل فیمیل لپاره لایر کمیونټي ده, سوشل میډیا کمیونټي ده, آی کې ډاکټرز دي, آی کې خپل یوث اور فیمیل سپیسیفیکل خپل یو فورم دی, نو آی کې د خواتین خپل یو امپورټنٹ رول دی. تاسو وګورئ زموږ MNAs دي, شایده زموږ MNA ده, نعیمه کشور ده, ریحانه اسماعیل ده, زموږ ټول MNA دي, او هغه خپل ضلع کې او خپل سپیسیفیک کمیونټي کارونه کړي دي. مطلب دا کنسلټیټیو میټینګ چې وی شورا وغیرہ چې تاسو ورته وایئ که نه هغې کې لکه تاسو مطلب تاسو پکې پارټیسپیټ کوئ خامخا یې که نه هغې کې نه هغې صرف سړي فیصله کوي؟ پارټیسپیشن داسې چې ما تاسو ته ویل چې زموږ دا درې میجر دي نیټ ورک دي, آی کې فردر بیا ډیویژن دی, فورمز دي. اوس وومن ده نو وومن خپل یو کونسل دی, یو خپل کمیونټي ده, هغې تھرو هغه پوینټ آف ویو چې زموږ کوم یو اوپینین دی هغې تھرو بیا شورا او مجلس ته ځي. ډایرکټلی مونږ انټریکشن ایز سچ نه کوو, خو زموږ انټریکشن زموږ اوپینین میټر کوي, او هغه اوپینین تھرو دا چې کوم فارم ما تاسو ته ویل د دې فارم تھرو مجلس ته او شورا ته ځي. او اسمبلی کې تاسو لپاره اگزامپل دی چې موږ اوس پورې څونه تحریک راوړي دي یا دغه ستاسو لکه دغه ثابتوي. صحیح خدیجہ بی بی, آپ سے بھی یہی سوال ہے, پارٹی کے اندر آپ کا مطلب اگر ہم کہیں کہ نہیں اس میں یہ پارٹی اپنے خواتین کو یا خواتین ونگ کو
وقت بہت زیادہ دے رہی ہے, اہمیت بہت زیادہ دے رہی ہے, تو کیا کس طرح گیج کریں گے؟ دیکھیں اول تو میں یہ کہوں گی کہ ہماری پارٹی عوامی نیشنل پارٹی جو ہے ہمیں اتنا ٹرین کرتی ہے کہ جب ہم اسمبلی میں پہنچتے ہیں نا تو بس مطلب وہ چیزیں کچھ لوگ لکھ کے لے کے آتے ہیں, ہمیں اتنا وہ ٹرین کرتے ہیں کہ ہم علاقوں میں ہمیں جب مجھے ٹکٹ دیے گئے تو مجھے یہی کہا تھا کہ آپ اپنے حلقے میں رہیں. ابھی بھی جب میں MP بنی مجھے یہی کہا کہ یہ ٹکٹ آپ کے علاقے کی, جیسے میں ہوں ختیجہ چترال سے, نہ میرا کوئی باپ سیاست میں ہے, نہ کوئی میرا سیاسی ساگ ہے, یا نہ میری کوئی سفارش ہے, نہ میں اتنے پیسے میں ہوں کہ میں پارٹی کو وہ کروں, پیسے دوں یا کچھ. تو یہ سب سے بڑی بات یہ ایک عام سے علاقے سے پاسماندہ جیسے مجھے اگر ML علی خان یا میری پارٹی نے یا مشر نے مجھے ٹکٹ دیا ہے تو یہ اس کی سب سے بڑی مثال ہے کہ خواتین کو وہ آگے لانا چاہتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ خواتین کام کر سکتی ہے. دیکھیں تاریخ میں پہلی دفعہ اگر میئر کا الیکشن کسی نے لڑا عوامی نیشنل پارٹی سے, لیکن میرا خیال ہے کہ یہ تو کمپلشن ہے. نہیں دیکھیں خواتین میں حصہ ہے. دیکھیں ہماری صوبائی کابینہ اس میں بھی خواتین ہیں, ہماری مرکزی کابینہ اس میں بھی ہیں, ہم نے سینٹ میں جو میں اپنی پارٹی سے ہماری پارٹی میں بھی ہے وہ بات نہیں, لیکن جنرلی ایک مطلب یہ کہ سوسائٹی کی میں بات کریں. دیکھیں پختونوں کو یہ سمجھ ہے کہ خواتین کو اپنے گھروں میں بٹھاتے ہیں. دیکھیں ہم ایسے گھروں سے ہمیں لے کے آئے یہ, اور ہمیں آگے انہوں نے کیا ہوا ہے کہ اور ہمیں حصہ بھی دیتے. صوبے میں بھی ہمارے خواتین ہیں, مرکز میں بھی ہیں, سینٹ میں بھی ہے. کبھی آپ نے فیل کیا ہو کہ یار میں چونکہ خاتون ہوں تو اس وجہ سے مجھے مطلب بیوروکریسی ہو گیا یا اس طرح میٹنگز وغیرہ ہو گئے, کہ اس میں آپ نے مطلب اس طرح ہوا ہے یا ہوتا ہے اس طرح؟ دیکھیں میں آپ کو یہی بات کہوں کہ جب سے میں MP بنی ہوں نا, میں نے ایک مشر صاحب سے بات کرنے کی, ML علی خان کو بھی یہ کہا کہ آپ ہمیں کوئی مشورہ دیں. انہوں نے کہا کہ آپ خود ہی ایک مشورہ ہیں, آپ خود ہی بول سکتے ہیں, ہمیں اتنا اعتماد ہے کہ آپ اپنے علاقے اپنے صوبے میں اور اچھی طرح سے, مطلب یہی ہماری فخر کی بات ہے. آج میں یہاں پہ بول رہی ہوں کہ ان کی وجہ سے بول رہی ہوں کہ انہوں نے ہمیں اتنی وہ ہمیں جرت دی اور اتنا مطلب ہمیں طاقت دی کہ ہم بول سکیں. انہوں نے ہر میٹنگ میں خواتین کو حصہ دیا اور تمام جلسوں میں جو بھی ہو, ہم اگر نہ بھی بولے وہ ہمیں کہتے ہیں آپ بولیں. ابھی خیبر پختونخوا میں اگر کوئی جلسہ جلوس ہو پارٹی کی جانب سے تو اس میں خواتین ہوتی ہیں؟ دیکھیے خیبر پختونخوا تو بڑی بات ہے ہر پارٹی کے. چترال میں اگر خواتین جلسے میں شریک ہوتی ہوں, چترال میں اگر میں نے میئر میں ایک ML علی خان میرا مشر جب چترال میں, اس کے لیے میں نے ایک جلسہ کیا, وہاں پہ میں جلسے میں ایمن کی جماعت میں تو اکثر ملین مارچ میں میں نے کوئی خاتون نہیں دیکھی ہوتی ہے. تو دیکھیں تبدیلی تھی. خواتین کی پریزنٹیشن ضروری نہیں ہے فزیکل ہو, آپ مینٹلی بھی اپنے مردوں کو اتنا اسٹرانگ بنائیں. خواتین سے ایک سوسائٹی بنتی ہے نا, ایک عورت ہی ایک معاشرہ بناتی ہے, ایک مضبوط معاشرہ بناتی ہے. تو ہم کہتے ہیں تو یہی کہہ رہی ہوں کہ فزیکل پریزنٹ ہونا ضروری نہیں ہے. آپ مینٹلی اپنے ایک مرد کو اپنے گھر میں اتنا اسٹرانگ کرے کہ اگر وہ کوئی کمپین کرے یا کسی جلسے میں جائے یا کوئی تحریک چلائے تو وہ مینٹلی اسٹیبل ہو. تو اگر ہماری پارٹی کی آپ اسپیسیفکلی بات کرتے ہیں کہ خواتین کیوں نہیں ہوتے, تو خواتین ضروری نہیں ہے کہ آپ جلسوں کے تھرو ہی آپ ریپرزینٹ کریں. ہم اسمبلی میں بیٹھے, ہم اسمبلی میں بھی ریپرزینٹ کرتے ہیں, ہم ہمارا ایک اوپینین ہے, ہمارا ایک ویو پوائنٹ ہے, پر فزیکل جلسوں میں تحریکوں میں شامل ہونا ضروری نہیں ہے. صحیح. دیکھیں میرے خیال سے جس طرح میری دونوں بہنوں نے بات کی, لیکن مطلب 51-50% آبادی د زنانہ ہودا بالکل نو مطلب یو کین ناٹ ایکسکلوڈ دیم کنا تاسو نشه ایکسکلوډ کولای نه د سیاست نه ایکسکلوډ کولای شي, نه د تحریک نه ایکسکلوډ کولای شي, او نه د پروټیسټ نه د احتجاج نه ایکسکلوډ کولای شي. نو د دې ریپرزنټیشن خو ضروری دی او مسئلے ډېری دي. اور پھر الیکشن میں آپ کو پتہ ہے 5 ووٹنگ کو الیکشن بھی لڑنا ہوتا ہے. سونا پورې چې د بیوروکراسي هغه دی الحمدلله ما ته کله پرابلم نه دی شوی, پرسنلی ما ته بالکل کله پرابلم نه دی شوی, بیکاز ما ته داسې ذاتی طور باندې لګي چې تاسو کله فیکٹس فیگرز اینڈ سٹیٹسٹکس اور لگ سالڈ لاجک سره خبره کوي نو به بیوروکراسي انډرسټاند کوي. مطلب که تاسو خالی زی او بیوروکراسي تکې نه او تاسو خالی پوسټینګ ټرانسفر خبره کوي او عدلی بدلی کوي نو به ضرور هغه اریټیټ کیږي با. او کله که یو نارمل پالیسی باندې یا غو باندې خبره وي چې کوم نه خلک بینیفیټ اخیستلی شي نو ماته داسې کله پرابلم نه دی. صحیح. او خیبر پختونخوا کې لګوټی داسې هم هغه رک رکاو او دغه بالکل بل تاسو د زمونږ د پارټي کې ماشاءالله زمونږ ما خپل سیپریټ ویمن وینګ هم دی, خو زمونږ چې څومره هم کور کمیټیز دي تاسو کتلی دي چې زمونږ هغې کې ریپرزنټیشن د فیمیل ولم شته. انفیکټ دا فرسٹ ټایم شوی و چې خان صاحب چې کوم دی د ویمن وینګ نه ریکمنډیشن غوښتلی و فار د ریزرو سیټ. یہ ونگ کے حوالے سے میں بات کروں, ہماری عوامی نیشنل پارٹی کی ونگ نے یہ سب سے بڑے ثبوت بھی اور بات بھی ہے کہ ہمیں الگ نہیں سمجھا جاتا. ہمارا ایک ہی صدر ہوتا ہے, اس کے ساتھ تنظیم میں خواتین بھی اور مرد بھی شامل ہوتے ہیں, اور خواتین کو الگ نہیں سمجھا جاتا. اپنے شانہ بشانہ مطلب ہماری الگ ونگ نہیں ہے.